المرأة نيوز دا نړیوالې خبری شبکې لیدونکو سلام. نن سېشن بعد یو زر درې سوه یو نوي هجري لمریز کال د غبرګولې میاشتې دوهمه چې دوه زره دولسم میلادي کال د مې له دوه ویشتمې نېټې سره سمون لري. درنو لیدونکو، د نن شپې خبری ساعت د افغانستان لپاره د ناټو او ایساف د غړو هیوادونو سرمشریزې ته ځانګړی شوی دی. د نن شپې په خبري ټولګه کې به د دې غونډې لخوا له افغانستان سره د نویو ژمنو په اړه کره معلومات او نوي رپورټونه وړاندې شي. د افغانستان لپاره د ناټو او ایساف د غړو هیوادونو سرمشریزه له افغانستان سره د نویو ژمنو په کولو سره پای ته ورسېده. په دې غونډه کې ژمنه وشوه چې له 2014 میلادي کال وروسته به د افغان ځواکونو د تمویل او تجهیز لپاره هر کال 4.1 میلیارد ډالر ورکړل شي. د دې غونډې ګډونوالو ومنله چې د افغان امنیتي ځواکونو د کموالي په اړه به له 2014 میلادي کال وروسته امنیتي حالت ته په کتو سره پرېکړه وکړي. د شیکاګو د غونډې پای د افغانستان د ماموریت د نوي پړاو د پیل لپاره پریکړه او د مسولانه جګړې پای. په افغانستان کې د څه د پاسه یوې لسیز جګړې وروسته ناټو تر راتلونکو دوو کلونو پورې د ایساف ماموریت پای ته رسوي، او د دوی په وینا بهرني سرتیري به نور د افغانستان پر سړکونو ګزمې نه کوي. په دې ځای کې له دوه ورځنۍ غونډې وروسته د ناټو د غړو هیوادونو مشران او د ایساف متحدین پریکړې ته ورسېدل چې 2015 میلادي کال په افغانستان کې له نوي ماموریت سره پیل کړي، داسې ماموریت چې هره ورځ د بهرني سرتیرو د مرګ ژوبلې شاهد نه اوسي. ولسمشر اوباما د دې غونډې د پای په خبرو کې وویل چې په افغانستان کې اوږدمهاله شتون کارنده نه دی، او دا وروستۍ لس کلنې تجربې وښودله. بلخوا ناټو له 2014 میلادي کال وروسته د افغان ځواکونو په مالي ملاتړ ټینګار کاوه، او افغان ځواکونو ته یې د 4.1 میلیارد ډالر پیسو ورکړه چې د بدلون په لسیزه کې به دغو ځواکونو ته ورکړل سي د دې غونډې د پریکړو یوه برخه وبلله. خو دغه غونډه او پریکړې د افغانستان لپاره څه معنا لري؟ نن موږ د افغان امنیتي ځواکونو سره د اوږدمهاله لپاره په لس روزنیزو د دغو ځواکونو د سنبالتیا لپاره مالي مرستې رانوو. د ناټو غړي هیوادونه به د مالي مسالې په برخه کې کلیدي رول ولوبوي، او زه له دې کار څخه خوښ یم. حکومت افغانستان خود مجبور دانست که به صورت واضح و روشن تعهد بکنه که برای ایجاد حاکمیت قانون، برای ایجاد حکومتداری سالم، برای برگزاری انتخابات به صورت آزاد، مستقلانه و شفاف و برای مبارزه با فساد اقدامات جدی را روی دست میگیره. در حقیقت این نشست ثابت میسازه که جامعه جهانی افغانستان را تنها رهانه میکنه و زمینی از این مساعد نمیشه تا دوباره افغانستان به طرف دهه 90 بره و بی‌ثبات. د برتانیې د بهرنیو چارو وزیر ویلیام هیګ له تلونیو سره په ځانګړې مرکه کې وویل چې پاکستان به له افغانستان سره د امنیت د ټینګښت له مرستو زیانمن نه سي. فکر کوم د پاکستان مشران پوهیږي چې په افغانستان کې مصالحه او امنیت د پاکستان د سوله ییز راتلونکي لپاره ډیر مهم دی. فکر کوم دوی دا مني او ورڅخه ملاتړ کوي. روښانه ده چې اوس موږ په دې اړه ډیر کار وکړ، او پاکستان هم د دې لپاره چې موږ څه ډول سوله راولو اړ دی ډیرې هڅې وکړي. د ناټو د غړو هیوادونو مشران په ډیرو سختو حالاتو کې دي، ځکه دوی باید په داسې وخت کې له افغانستان سره خپلې اوږدمهاله ژمنې اعلان کړي چې هره ورځ په دغه هیواد کې د ناټو د شتون په اړه منفي نظرونه ډیریږي. په همدې حال کې ناټو د 2014 میلادي کال تر پایه له افغانستان د بهرنیو ځواکونو د وتو پروګرام تایید کړ، خو باراک اوباما مني چې د افغانستان د جګړې د پای ته رسېدو لپاره به دغه پروګرام له خطرونو ډک وي. ښاغلی اوباما وایي د ناټو ملګري هوډمن دي چې د افغانستان جګړه په مسؤولانه توګه پای ته ورسوي، خو افغانستان به هیڅکله هم یوازې پرې نه ږدي. بلخوا برټانیا ژمنه وکړه چې له 2014 میلادي کال وروسته به له افغانستان سره هر کال نږدې 100 میلیونه ډالر مرسته وکړي. په پایله کې د شیکاګو غونډه د افغانستان لپاره د ناټو او د نړیوالې ټولنې د تلپاتې ژمنو په ترسره کېدو سره پای ته ورسېده. د دغې غونډې په دوهمه ورځ د ناټو غړو هیوادونو له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو د وتو طرحه تایید کړه. د امریکا متحده ایالتونو ولسمشر باراک اوباما ټینګار وکړ چې د ناټو متحدانو اوس مهال هوکړه کړې تر څو د افغانستان جګړه په مسؤولانه توګه پای ته ورسوي. د هغه په وینا له هغې وروسته به هم افغانان د نړیوالې ټولنې ملاتړ له ځانه سره ولري. We're now unified behind a plan to responsibly wind down
موږ اوس مهال په ګډه توګه د یوې طرحې تر شا یو تر څو په مسؤلانه توګه د افغانستان جګړه پای ته ورسوو. داسې طرحه چې د هغې له مخې افغان پوځیان روزل کیږي او امنیتي مسؤلیت هغوی ته سپارل کیږي. له هغه وروسته یو مشارکت رامنځته کیږي او وروسته له هغه به په افغانستان کې زموږ ماموریت تلپاتې وي. له تیر کال راهیسې تر اوسه موږ افغان امنیتي ځواکونو ته امنیتي مسؤلیتونه سپارلی دي او دې کار زموږ ځواکونو ته وړتیا ورکړې ده تر څو خپلو کورونو ته راتګ پیل کړو. په واقعیت کې موږ د روان کال تر اوړي پورې د 3,000 امریکایي سرتیرو د وتو په درشل کې یو. د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر ټینګار کوي چې د شیکاګو غونډې د نړۍ هیوادونه وهڅول تر څو په افغانستان کې د دغو ارزښتونو ساتنې لپاره د پام وړ مالي مرستې وکړي. د شیکاګو په غونډه کې موږ د لیک د راتلونکي پړاو په اړه چې د پام وړ موضوع ده هوکړه وکړه. په واقعیت کې به دا د افغانستان د ستونزو او د ناټو د همکاریو د پای ټکی نه وي، خو موږ د خپلې اصلي موخې په لور چې د القاعدې ماته او د ترهګرو له منځه وړل او همدارز له افغانانو سره مرسته ده په ښه توګه روان یو. موږ شیکاګو له یو روښانه ونډې سره پای ته رسوو. همدارز موږ له 2014 میلادي کال وروسته هم د ناټو د اړیکې په اړه هوکړه وکړه، ځکه دا غونډه د ژمنې کولو غونډه نه وه، بلکې یو شمېر هیوادونه یې هڅول تر څو په راتلونکو کلونو کې د ترلاسه شویو لاسته راوړنو د ساتنې لپاره مالي مرستې وکړي. Financial commitments to sustain Afghanistan's progress in the years ahead. We're making a decisive and enduring commitment to the long-term future of Afghanistan. راتلونکي لپاره قاطع او اوږدمهاله ژمنه کړې ده. د افغانستان خلکو ته زما پیغام دا دی چې موږ به تاسې یوازې پرې نه ږدو، او اورپګو ته مې پیغام هم روښانه دی. تاسو نشئ کولی د جګړې په ډګر کې بریالي شئ، تاسو باید جګړه بنده او خبرې پیل کړئ. له 2014 میلادي کال وروسته د عملیاتو په اړه موږ له افغان ځواکونو د ملاتړ په اړه یوې هوکړې ته رسېدلي یو. برېټانیا له 2015 میلادي کال وروسته له افغان پوځیانو سره د کابو 100 میلیونو ډالرو مرستې ژمنه کړې ده. دا چې د ملي اردو په اکاډمۍ کې د روزونکو د 50% لګښت پر تمویل سربیره ورکول شوی دی. په همدې حال کې د برېټانیا لومړی وزیر ډیوډ کامیرون هم له افغانستانه د خپل هیواد د تلپاتې ملاتړ اعلان کړی دی او زیاته کړه چې برېټانیا به کله هم افغانستان یوازې پرې نه ږدي. د مسولیتونو د لیک د بهیر بشپړېدل له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې د ژمنو د پای ته رسېدو په معنا نه دي. د کابل او ایساف د اوږدمهاله همکاري د تړون له مخې ایساف ویلي دي چې له افغانستان سره به اوږدمهاله همکاري ولري. د دې تړون په یوه برخه کې راغلي د ایساف په پام کې لري چې له 2024 میلادي کال وروسته به له افغان ځواکونو سره د خپلو مرستو کچه ټیټه کړي. په دې تړون کې کابل ژمنه کړې چې له اداري فساد سره د مبارزې، د ښې حکومتدارۍ په رامنځته کېدو، همدارنګه له نشه یي توکو سره د مبارزې په برخو کې هڅې وکړي. افغانستان د ناټو په تاریخ کې د سترې غونډې د چورلیز اصلي موضوع وه. په دې غونډه کې د ناټو غړو هیوادونو افغان امنیتي ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو د سپارلو یو هوکړلیک تصویب کړ. د دې هوکړلیک له مخې به بهرني ځواکونه د 2014 میلادي کال تر پایه له افغانستانه په تدریجي توګه بهر سي، او د دې ځواکونو جګړه ییزه ونډه به په ملاتړي ونډې بدله سي. د دې هوکړلیک په لومړۍ برخه کې ایساف له 2014 میلادي کال وروسته د خپلو همکاریو پر دوام ټینګار کړی دی، او په تیرو لسو کلونو کې د بهرنیو او افغان ځواکونو له کړنو ستاینه کړې ده. دوهمه برخه د هوکړلیک ټولنیز اصول. د دې هوکړلیک د ټولنیزو اصولو په برخه کې د کابل او ایساف ترمنځ په دوه اړخیزو همکاریو ټینګار سوی دی. افغانستان هم ژمنه کړې تر څو د اداري فساد، مخدره توکو او شی حکومتداري په برخه کې مبارزه وکړي. په دې برخه کې ایساف د ښځو د ګډون پر اهمیت او د سیاسي بیا رغونې لړۍ او د سولې خبرو ته اشاره کړې ده. درېیمه برخه د لیزبون د غونډې د ژمنو عملي کول. د لیزبون د غونډې د ژمنو عملي کول د دې هوکړلیک له نورو مواردو څخه دي چې ورته اشاره سوې ده. د دې غونډې د ژمنو له مخې ایساف د لیږ لړۍ نه راګرځېدونکې بللې، او افغان ځواکونو ته د 2014 میلادي کال تر پایه د ټولو امنیتي مسؤلیتونو پر سپارلو ټینګار سوی. د ایساف په دې هوکړلیک کې راغلي دي چې د افغان ځواکونو د مسلکي وړتیا او سنبالتیا پیاوړې کېدو ته په پام سره د لیږ لړۍ حتمي ده. په دې هوکړلیک کې له افغانستان سره د سترو هیوادونو د ستراتیژیکو سندونو له لاسلیکه هم ستاینه سوې ده. څلورمه برخه له 2014 میلادي کال وروسته. له 2014 میلادي کال وروسته په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو د شتون
او له دې هیواد سره د مرستو څرنګوالی هم په دې هوکړلیک کې راغلی دی. د دې هوکړلیک په یوه برخه کې ایساف د تیرو لسو کلونو د لاسته راوړنو پر ساتلو هم ټینګار کړی دی. دا برخه تر نورو مهمه برخه شمیرل کیږي. ایساف له 2014 میلادي کال وروسته د ناټو پر نوي ماموریت هوکړه کړې ده. د افغان ځواکونو ساتل د دې هوکړلیک په یوه برخه کې د افغان ځواکونو پر حفظ او ساتنې ټینګار شوی او افغانستان ژمنه کړې چې دا ځواکونه به بشري او نړیوال حقوقو ته د درناوي پر بنسټ خپل فعالیتونه کوي. د دې هوکړلیک په بله برخه کې ایساف هیله لري چې له 2015 تر 2024 پورې د افغانستان د حکومت د عوایدو له زیاتېدو سره سم نړیواله ټولنه له افغانستان سره د خپلو مرستو کچه راکمه کړي. د ایساف په دې هوکړلیک کې راغلي دي چې د سولې د خبرو سیاسي لړۍ په افغانستان کې د سولې په راتګ کې مهمه ونډه لري، خو ټینګار سوی چې د سولې په خبرو کې باید د دې هیواد ملي ګټې په پام کې ونیول سي. واشنگتن، ناټو، برېټانیا د پاکستان لخوا افغانستان ته د ناټو د اکمالاتي لارو د پرانیستلو غوښتونکي دي. د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر باراک اوباما وایي دی باور لري چې واشنگتن او اسلام آباد به دغه ستونزه هواره کړي. په داسې حال کې چې د پاکستان ولسمشر اصف علي زرداري ته د شیکاګو په غونډه کې بلنه ورکړل شوې وه، خو په نږدې راتلونکي کې د ناټو د اکمالاتو پر مخ د لارو د پرانیستلو په اړه ترې هیڅ کوم څرک ونه لیدل شو. د شیکاګو د غونډې یو بحث راپارونکې موضوع د پاکستان له لارې د ناټو د تدارکاتي لارو پرانیستل وه. په داسې حال کې چې د دې ستونزې او یو شمېر نورو ستونزو اوارې په موخه اصف علي زرداري د شیکاګو غونډې ته ور وغوښتل سو، خو ولیدل سوه چې د دغې لارې پرانیستو په موخه اصف علي زرداري یوازې د واشنګټن او اسلام آباد تر منځ پر خبرو اکتفا وکړه. که څه هم چې باراک اوباما د پاکستان له لارې د ناټو د تدارکاتي لارو پرانیستل ژر ممکن نه بولي، خو هیله من دی چې د ناټو او امریکایي ځواکونو لپاره دا حیاتي لار د افغانستان په لور ډېر ژر پرانیستل سي. President Zardari shared with me his belief that these issues can be resolved. ولسمشر زرداری خپل دا باور له ما سره شریک کړ چې د خبرو له لارې کولای شو دا مسائل حل کړو. موږ هیله نه درلوده چې د تدارکاتي لارو مسله په دې غونډه کې اواره شي. موږ مخکې هم دا مسله درک کړې وه، خو په واقعیت کې موږ د دې مسلې په اواری کې ډیر پرمختګ کړی دی او زه فکر کوم چې د دې مسلې اواری لپاره ناټو او له هغې مهم د افغانستان او پاکستان خلک زیاته اړتیا لري. بریتانیا چې په افغانستان کې د ناټو یو له مهمو متحدانو څخه شمیرل کیږي هم له پاکستانه غوښتي ترڅو د ناټو تدارکاتي لار پرانیزي. روښانه ده چې موږ د ناټو د تدارکاتي لارو د پرانیستو غوښتونکي یو. زه باور لرم چې دا لار به پرانیستل شي، خو په روښانه توګه به دا لار اوس پرانیستل شي. موږ په دې اړه د بحثونو د دوام اړتیا لرو ترڅو ډاډ ترلاسه کړو چې دا کار په راتلونکي کې شونه دی. زه ډاډه یم چې دا کار به وشي. لکه څنګه چې مې وویل، د پاکستان لارا ناټو، ایساف او د افغانستان خلکو لپاره حیاتي ارزښت لري. موږ اړ یو چې په پاکستان کې د ستونزمنې سیاسي اوضاع ستونزې درک کړو. موږ اړ یو په هغو قربانیو چې پاکستان د ترهګرۍ په وړاندې مبارزې کې ورکړې ځان پوه کړو. برېټانیا په دې موضوع پوه ده. له ناکامیو سره سره موږ باید له پاکستان سره خپلې اړیکې ټینګې کړو او زه باور لرم چې دا کار به وشي. له دې سره سره ناټو بې له ځنډه د پاکستان له لارې د خپلو تدارکاتي لارو د پرانیستو غوښتنه کړې ده. دا روښانه ده چې موږ غواړو چې د ناټو د تدارکاتي لارو پرانیستل هر څومره ژر چې کېږي ووینو. تر اوسه د دغو لارو تړل کېدو په افغانستان کې زموږ پر ماموریت ستره اغیزه نه ده کړې، خو بې له شکه دا به له افغانستانه زموږ د سرتیرو د راکمولو په برخه کې په راتلونکو میاشتو او کلونو کې ستره ستونزه وي او په دې برخه کې د پاکستان تدارکاتي لارې له زیات اهمیته برخمنې دي او زه په نږدې راتلونکي کې د پاکستان له لارې د دغو لارو د پرانیستو انتظار باسم. پاکستان وروسته له هغه چې پر مومند جنسي د امریکا په هوایي بریدونو کې د دې هیواد څلیرویشت سرتیري ووژل سول، د ناټو پر مخ تدارکاتي لارې وتړلې او د اسلام آباد او واشنګټن ترمنځ اړیکې سړې سوې. اوس مهال اسلام آباد غواړي تر څو د پاکستان له خاورې افغانستان ته د ناټو له یو اکمالاتي کاروان څخه $15,000 واخلي. نور خبرونه هم شته خو تر لږ ځنډ وروسته وړاندې کیږي. درنو لیدونکو، بیا هم ښه راغلاست. پد خبرونه تل لمر او تولونیوس څخه دوام ورکوو.
ولسمشر کرزی وای وسلوال طالبان بیا په افغانستان کې د واک د اخیستلو وړتیا نه لري. ولسمشر کرزی د شیکاګو له د ورځنۍ غونډې وروسته له سی این این سره په خبرو کې خپلو لویدیځوالو ملګرو ته ډاډ ورکړ چې افغانستان به د بهرنیو ځواکونو له وتو وروسته بیا د وسلوالو طالبانو لاسته ورنشي. ښاغلی کرزی ټینګار کوي چې افغان امنیتي ځواکونه به له 2014 میلادي کال وروسته د خپلې خاورې د ساتلو وړتیا ولري. ولسمشر کرزی د شیکاګو غونډې په پای کې د سی این این له خبري شبکې سره په ځانګړې مرکه کې خپلو لویدیځو متحدینو ته ډاډ ورکړ چې له افغانستانه به بهرنۍ ځواکونو له وتو وروسته دغه هېواد د طالبانو لاسته ونه لویږي. ښاغلی کرزی زیاتوي چې افغانستان له ځانه د دفاع وړتیا لري، پرمختګونو ته رسېدلی او افغانان به اجازه ورنه کړي چې شاته ولاړ شي. افغانستان ول ډیفند افغانستان ډیر پرمختګ کړی، اوس بل ځانه دفاع وکړي. د هغو پرمختګونو په پام کې نیولو سره چې موږ کړی دي، افغانان به اجازه ورنکړي چې شاته بوتل شي او د طالبانو وخت اسانه شي. کله چې طالبان د بریدونو وړتیا یا چاودنې وکړي یا ځانمرګي راواسوي، خدای چې هغوی دې راشي او په هیواد دی واکمن شي او دا هیواد دې شاته بوزي ممکن نه ده. ولسمشر کرزی ټینګار کوي چې کابل به هڅه وکړي له طالبانو سره خبرې اترې جاري وساتي او په دې برخه کې د پاکستان د همکارۍ غوښتنه هم کوي. Well, there is no doubt that Haqqani network is in the Haqqani shabaka pa Miran shakira aw da ba da Pakistan hukumat rad nakri da Turkistan aw nur patan zaina ham hal de kho da pa pa patala zumbo tawfir da de che us mug ba rani khabari ukru aw yawaze pa yaw dosana che pial ke khabari atre ba mug sara da hal de yawilare pa ba da kawl ke له دې ټولو سره سره ولسمشر کرزی وای ټاکل شوی د پراتلونکو کې د پاکستان لومړی وزیر یوسف رضا ګیلانی کابل ته راشي او دواړه هیوادونه د کابل او اسلام آباد ترمنځ په مهمو موضوعګانو په تیر بیا له تروریزم سره د ګډې مبارزې د تروریستانو د پټنځینو د لمنځه وړلو او له طالبانو سره د افغانستان د سولې د خبرو اترو په برخه کې د پاکستان د همکارۍ په څرنګوالي خبرې اترې وکړي. ایساف په افغانستان کې د 2014 میلادي کال تر پای خپل پوځي عملیاتو ته دوام ورکړي. دا ایساف وایاند د مطلب په څرګندولو سره وایي په داسې حال کې چې افغان ځواکونه د جنگي عملیاتو مشري پر غاړه اخلي. سولاسات ځواکونه به هم د 2014 میلادي کال تر پایه په جنگي عملیاتو کې ونډه واخلي. د زیاتوي چې 2014 میلادي کال تر پایه تر رسیدو مخه به ایساف افغانستان په جګړه کې یوازې پرېږدي. تایساف وایند دی ورځ وروسته د شیکاګو لغونډې په کابل کې په یو خبري غونډه کې وویل کسه هم چې زیاته مزه بهرني ځواکونه به تراتونکو دوه کلونو خپل هیوادونه تاسانه شي، خو د افغانستان له دولت او افغان امنیتي ځواکونو سره د مرستې لپاره به پیاوړي او وانمند پاتې شي. We have seen in recent months many nations la katsanga che patir mishti ki shahid u donato di rogul hi wadun da afghanistan le khalko sar le 2014 minari karus ta ham da problem rasto pa dawam tinga ke aw da pada sal ke le chi ghile le 2014 minari karus ba ham taliban da afghanistan de zwakuru pawrandi wadarigi le ham de amal da jmana bayat ur pa ko hawo kasano ta chi de 2014 minari kar da pa itras du patama di ګوخته ځکه نړۍ ولاتو لپاره افغانستان په ملاتړ ته دوام ورکړي او په نګ دي چې د دې مرته په نړۍ کې بیا وخت ورسیږي. په همدې حال کې د ناتو ملکی وایند وایي چې په 2014 میلادي کال کې د لیسبون غونډې له جوړېدو وروسته په هیواد کې ډېرې پرمختګونه شوې دي. راهګری له بل هر وخت زیات تر فشار لاندې ده او د افغانستان امنیتي ځواکونو د وړتیا او په ځان د اعتماد لپاره د پیاوړتیا په حال کې دي. هغه د هر ورځې په تیریدو سره د امنیت ټینګښت په واقع کړی او د 2014 میلادي کال په منځ کې به د خپل هیواد ټول امنیتي مسؤلیت پر غاړه واخلي. دا کار د ایساف ځواکونو لپاره لاره هواروي تر څو د افغانستان په عملیاتو کې جګړې ځونډه په ملاتړ ویلې بدل کړي. په همدې حال کې د ایساف وایند وایي چې له 2014 میلادي کاله وړاندې د ایساف لپاره د جګړې هیڅ پای شتون نه لري. دا په وینا لکه څنګه چې په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو عمومي قمندان تېر ورځ په شیکاګو کې وویل که د افغانستان په هره برخه کې د ځواکونو ځای پر ځای کېدو ته اړتیا پیدا شي، آن په هغو سیمو کې چې د هغې امنیتي مسؤلیت افغان پوځیان ته سپارل شوی وي، نو ایساف به د افغان امنیتي ځواکونو ملاتړ وکړي. پام دې حال کې مشورانو جرګه د شیکاګو د غونډې هرکلای کوي. د مشورانو جرګې اداري پلاوی وایي که څه هم د دې غونډې لومړنۍ ژمنې ښیي چې نړیواله ټولنه به له 2014 میلادي کال وروسته افغانستان یوازې پرېنږدي، خو مشورانو جرګه یو وار بیا له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې د مرستو پر دوام ټینګار کوي. د شیکاګو غونډه د افغانانو لپاره یو طلایي موقع
دا هغه ټکی دی چې مشرانو جرګه هم پرې ټینګار کوي. که څه هم یاده جرګه د دې غونډې له جوړېدو هیله منده ده، خو وایي که نړیواله ټولنه له 2014 کال وروسته افغانستان یوازې پرېږدي، دا کار به د نړۍ امنیت له ګواښ سره مخ کړي. اشتباهات دهه 90 تکرار نکنم که افغانستان را فراموشی نسپارم. فراموش کردن افغانستان امور رقم که در دهه 90 عواقب ناگوار متوجه جامعه جهانی و منطقه ساخت، دهه 10 هم عین مشکل متوجه جامعه جهانی می‌سازد اگر فراموش کنند افغانستان. جمهوری پاکستان بسیار وحشت تحقیرآمیز پذیرفته نمیشه. خودش بر ما یک پیشرفت است. چرا پاکستان تا زمانی که اگر سیاست دوگانه خود ادامه بده، این پیام دنیا بر پاکستان است، تا زمانی که سیاست دوگانه خود ادامه بده، هم جانب تروریست‌ها را حمایت بکنه و هم بخواه یک همپیمان استراتژیک با آمریکا و کشورهای چیز بوده باشه، این چهرهش افشا شده، از این بیشتر دیگر دنیایی را نمیخواه. خودش برای افغانستان یک پیام خوب است. ول خو د مشرانو جرګې شمیره ستاسو کې هم د افغان ځواکونو د تمویل او سمبالتیا لپاره د نړیوالو هڅو ته هیله مند دي، خو وایي که دغه مرسته په سمه توګه په هیواد کې ونه لګول شي او لیدري په ساتر مبارزه ونه شي، هیڅ ګټه به ونه لري. سرمنشی ناتو اظهار داشت کی ما در صدد تهیه و تدارک 4.1 میلیارد دلار بعد از 2014 به نیروهای امنیتی افغانستان هستیم، که یقینا اگر ای به این تعهد اگر اونا وفا بکنن، ما فکر میکنم این یک موضوع بسیار خوب مثبتی هست. فساد گسترده ای که در این کشور حاکم است، اگر صادقانه شورای ملی و حکومت برای ریشکن ساختن این فساد دست به کار نشوند، این تعهدات و کمک ها صفر شوری هم پیشرفت در کشور نخواد داشتیم بعد از این، و همچنان افغانستان دست گدایی را برای جهان و برای کشورها برای همیشه دراز خواهد داشت. مشرانو جرګه له حکومت غواړي چې په شیکاګو غونډه کې د خپل ځمونو د عمل کولو لپاره هڅې وکړي او پرې نږدي چې دغه ژمنې د کاغذ پر مخ پاتې شي. له دې سره سم اوسنۍ خبرې ټولګه هم په همدې ځای پای ته رسیږي. له ملتیا مننه کوم. پاتش په مونږ نیکمرغه. د خدای په امان.